سره لدی چې په افغانستان کې په مخدره موادو د روږدو کسانو شمیر د هرې ورځې په تیریدو سره زیاتیږي، تازه شمیرې ښیي چې په دغه هیواد کې د مخدره موادو په کښت او تولید کې د پام وړ کموالی راغلی دی. له مخدره موادو سره د مبارزې وزارت او له مخدره موادو جرمونو سره د ملګرو ملتونو د مبارزې ادارې په ګډ تازه راپور کې راغلی چې سږ کال په افغانستان کې د کوکنارو 40% کروندې له منځه وړل سوي دي. له مخدره موادو سره د مبارزې وزیر سلامت عظیمي وایي چې په 2015 میلادي کال کې 90% تریاک د افغانستان په جنوب، ختیځ او لویدیځ کې کومې سیمې چې له لوړ امنیتي ګواښ سره مخامخ دي کرل سوي دي. میرمن عظیمي د چهارشنبې په ورځ په کابل کې د ملګرو ملتونو له چارواکو سره په یو ګډه خبري غونډه کې وویل کشت نظر به سال پار ما 19% کاهش داشتیم. 2% تولید خوشبختانه نسبت به سال گذشته ما 48% کاهش را که این ارقام بعد از سال 2010 اولین بار است که به این پیمانه کاهش در تولید رونما می گردد. در حصه تخریب ما 40% افزایش نسبت به سال 2014 داریم. دغه وزارت د تازه سروې له مخې په 2014 میلادي کال کې د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې په 2040000 هکتار ځمکه باندې کوکنار کرل سوی و. حال دا چې د اندازه سږ کال 180000 هکتار ځمکې ته رسیږي. په راپور کې په 2015 کال کې په افغانستان کې د تریاکو د تولید اندازه 3300 ټنه اټکل سوې ده، چې د اندازه تیر میلادي کال 6400 ټنه وه. په راپور کې د غرض راغلی چې هلمند د کوکنارو د 6400 هکتاره کروندې په درلودلو سره په افغانستان کې لومړی ځای لري. له مخدره موادو سره د مبارزې وزارت وایي که څه هم په شمال زون کې بلخ په 2014 میلادي کال کې له کوکنارو څخه پاک اعلان سو، خو بیا هم سږ کال پکښې په 204 هکتاره ځمکه کې کوکنار کرل سوي دي. په دغه راپور کې له مخدره موادو سره د مبارزې د پولیسو تلفات هم د تیر په پرتله کم ښودل سوي دي، خو له جرمونو او مخدره موادو سره د ملګرو ملتونو د مبارزې اداره وایي د دغو لاسته راوړنو د ساتلو لپاره لازمه ده څو د سیمې او نړۍ په کچه جدي هڅې وسي. له مخدره موادو او جرمونو سره د ملګرو ملتونو د سیمه ییزې ادارې رئیس اندري ویتسن وایي په دې برخه کې لا زیاتې همغږۍ او مبارزې ته ضرورت لیدل کېږي. د یوې موږ په دې پوهیږو کومې شمیرې چې موږ نن اعلان کړې ثابت نه سي پاتې دی. که چیرته په دې برخه کې موږ له افغان دولت سره مرستې زیاتې نه کړو او په افغانستان کې د مخدره موادو د له منځه وړلو لپاره په ګډه کار وکړو. په افغانستان کې د ناامنیو، فقر او اداري فساد تر څنګ د مخدره موادو کښت او قاچاق له اساسي ستونزو څخه بلل کېږي. کارپوهان په افغانستان کې له مخدره موادو سره د مبارزې پر روان بهیر انتقاد کوي او وایي چې که دغه پدیده له هېواده ورکه نه سي نو په افغانستان کې به په مخدره موادو د روږدو کسانو شمیر له اوسنۍ شمیرې چې 3 میلیونه کسان دي نور هم زیات سي.